سړی خوښی نو دا بد دڅ یا سور بنگړې د سړی خوښی نو دا بد دڅ کتور په کې د سړی خوښی نو دا بد دڅ یا سور بنگړې د سړی خوښی نو دا بد دڅ خدایا کتور په کې د سړی خوښی نو دا بد دڅ یا سور بنگړې د سړی خوښی نو دا بد دڅ قسم په خدای د سړی خوخه په بل مسکی نوې قسم په خدای د سړی خوخشي نو دا بد دڅ قسم په خدای د سړی خوخشي نو دا بد دڅ خدایا کتور په کې د سړی خوخشي نو دا بد دڅ یا سور بنگړې د سړی خوخشي نو دا بد دڅ تصویر ته ګورا او کچرت دې د سړی خوښی نو دا بد دڅ کچرت دې د سړی خوښی نو دا بد دڅ خدایا کتور به کې د سړی خوښی نو دا بد دڅ یا سور بنگړې د سړی خوښی نو دا بد دڅ سړی خوښی نو دا بد دڅ او که هر سړی د سړی خوښی نو دا بد دڅ خدایا کتور په کې د سړی خوښی نو دا بد دڅ یا سور بنگړې د سړی خوښی نو دا بد دڅ سړی خوښی نو دا بد دڅ یا کلک پټې د سړی خوښی نو دا بد دڅ خدایا کتور په کې د سړی خوښی نو دا بد دڅ یا سور بنگړې د سړی خوښی نو دا بد دڅ